Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Welcome to my YouTube channel Learn with Miftah. Previous class کې چې موږ plant tissues چې هغه ډیسکس کړل چې plant tissues څه ته وایي. دغه شان د plant tissues موږ different types چې هغه موږ وی پای کې simple tissue, compound tissue دا موږ ډیسکس کړل. صحیح ده. نن چې موږ وایو animal tissue. animal tissue دا لیکچر چې ما یو فیر ریکارډ کړم او بیا زمانه ډیلیټ شو په وجه اپلوډ شوی نو تیار لیکل را سره پروت دی نه به ان شاء الله وایو. صحیح ده. نو زموږ سره د انیمل ټیشو سمپلی هر هغه ټیشوز چې هغه په انیمل کې مونږ کېږي هغه ټیشوز ته موږ څه وایو؟ ای ته موږ انیمل ټیشوز وایو. د ټیشوز which are present in animals is known as animal tissue. ٹھیک ده. دغه شانتي انیمل ټیشو زموږ سره کلاسیفای شوي دي په 4 میجر ټایپس کې. صحیح ده. پای کې د ټول نه اولنی دی اپیتیلیل ټیشو، دویم دی زموږ سره مسکولر ټیشو، دریم دی زموږ سره سپورټینګ ټیشو او تھرډ نمبر دی زموږ سره سپورټینګ ټیشو یا کنیکټیو ټیشو دواړه یو شی دی. صحیح ده. او فورث نمبر دی زموږ سره مسکولر ټیشو. ٹھیک ده. نو هر یو چې دی هغه به اوس خبر ډیټیل باندې وایو. پای کې د ټول نه اولنی دی اپیتیلیل ټیشو. Epithelial tissue basically epithelial tissue covering the external or internal body organs is known as epithelial tissue. هر هغه ټیشوز چې هغه زموږ د باډي انټرنل ارګن وي که ایکسټرنل ارګن وي هغه کور کړي نو هغه ته موږ epithelial tissues وایو. ٹھیک ده. دا خو جنرال د ډیفینیشن دی. ایکسټرنل او انټرنل باډي ارګن کې دا راځي. فار ایگزامپل ایکسټرنل ارګن موږ هغه واخلو سکن چې دی دا زموږ سره ټول لارجسټ ارګن دی که نه، نو دا زموږ سره ایکسټرنل ارګن دی. د سکن زموږ سره از د انټرنل باډي سیپریټډ فرام د ایکسټرنل باډي. دا د انټرنل باډي چې دا د ایکسټرنل انوایرمنټ نه دا سیپریټ کوي. صحیح ده. سکن څوک وایي چې سکن څه ته وایي یا د سکن فنکشن څه دی؟ نو سکن مینلی انټرنل باډي چې دا سیپریټ کوي د ایکسټرنل انوایرمنټ نه. صحیح شو. دغه شانتي سکن چې دی زموږ سره کنټینوس شیټ اف سیلز دی. صحیح ده. کنټینوس شیټس اف سیلز دی. دغه شانتي د دې د سیلونه چې دي سیلز آر elongated and flattened. د دې د سیلونه څه دي؟ elongated دي او بل flattened دي. صحیح شو. نو دا و زموږ سره epithelial tissue. ٹھیک ده. دویم ته زموږ سره connective tissue یا supporting tissue هم دلته موږ وایو. صحیح ده. هر هغه ټیشوز چې هغه زموږ باډي له سپورټ ورکوي. صحیح ده. زموږ د باډي په سپورټ کې هیلپ کوي نو هغې ته موږ connective tissue وایو یا دې ته موږ بل نوم supporting tissue وایو. ٹھیک ده. لکه څنګه چې په پلانټ کې سپورټینګ ټیشو که نه، نو دغه شانتي هغې کې سکلرنکایما او کورنکایما باندې کې وو. دغه شان په دې کې اوس د دې ډفرنټ ټایپس دي. بیا هغې کې د ټول نه اولنی دی بون. بون چې دی کوم چې ورته موږ په پښتو کې هډوکی وایو که نه، هډ. نو بون چې دی مینلی دا د کولاجن فایبر نه، کولاجن چې دی زموږ سره پروټین دی. ٹھیک ده. نو دا د کولاجن فایبر نه جوړ وي او کیلشیم سالټس وغیره د دې کې نور هم فاسفیټ نور ډېر شی دغه په دې کې موجود وي. صحیح ده. منرلز. نو بیسیکلی دا جوړ وي د څه نه؟ د کولاجن فایبر نه او د کیلشیم سالټس نه. دغه شان د بون فنکشن چې دی هغه زموږ سره سپورټ دی. سپورټ ورکوي باډي له، پروټیکشن د باډي پروټیکشن کوي، د ډیلیکیټ پارټس چې دی پروټیکشن کوي. لکه فار ایگزامپل زموږ سره ورټیبرل کالم دی که نه، دا ټوټل د 33 ورټیبرې رایوځای شوي دي. مطلب 33 اډوکې رایوځای شوي دي او ورټیبرل کالم یې جوړ کړلی او دا د کم ارګن دغه کوي. دا زموږ سره د سپاینل کارډ چې دی د هغې پروټیکشن کوي. صحیح ده. د پروټیکشن باندې یو اگزامپل شو. دغه شان دی پرووایډ لیور سیسټم. دلته مې موږ دا ډایګرام ډرا کړی و چې لیور سیسټم چې دی فار ایگزامپل دلته زموږ سره دا یو پلیګ دی، جنډه. صحیح ده. او د جنډه چې موږ خیجو دا موږ په پولي سیسټم باندې به پورته خیجو. صحیح ده. نو کله چې دوه سرفیس په یو بل باندې مومنټ کوي دې ته موږ لیور سیسټم وایو. صحیح ده. پرووایډ د لیور سیسټم پر مومنټ. د مومنټ لپاره موږ څه دی؟ پرووایډ د لیور سیسټم پر مومنټ. د لیور مطلب د مومنټ لپاره از سرفیس کار کوي. صحیح شو. دغه شانتي په دې کې زموږ سره بلډ سیلز کیلشیم سټوریج د بلډ سیل هم جوړوي. بلډ سیل مطلب بون میرو کې زموږ سره دغه جوړېږي که نه، بلډ سیل جوړېږي. صحیح ده. ریډ بلډ سیل په کوم ځای کې جوړېږي؟ په بون میرو کې. نو هغه د بون پارټ دی. صحیح ده. او کیلشیم سټوریج هم په دې کې کېږي. نو دا زموږ سره یو ټایپ شو. د کنیکټیو ټیشو دا زموږ سره یو ټایپ شو. دغه شان د دې دویم ټایپ دی کارټیلیج. Cartilage is basically made from collagen fiber and rubbery substance. هلته موږ کیلشیم سالټ وي که نه، دلته rubbery substance دی. مطلب دا به elastic وي. صحیح ده. او اگر انسری سره نو ends of the bone
مطلب دا زموږ سره یو بون دی ټیک شو د دې بونز په دې انډز کې انډ ته موږ اپیپایسیس وایو او د منځ ته موږ ډایپایسیس وایو صحیح ده نو د بونز په دې منځ کې د بونز په انډ کې موږ سره کارټیلیج موجود وي صحیح ده دغه شانتي ایکسټرنل ایر کوم چې زموږ د بهر غوږ دی که نه دغه شان دا او بیا نوز پوزه وغیره دا د څه نه جوړي د کارټیلیج نه جوړي په دې کې پیرنګ سلیرنګ سټریکیا وغیره پرانکای دا ټول د کارټیلیج نه جوړي صحیح ده بیا د کارټیلیج ډیفرنٹ ټایپس دي هغه هم انشاءالله وایو ښه جي اوس کارټیلیج فنکشن سره کارټیلیج فنکشن یو دا دی چې سپورټ ورکوي باډي له مینټین شیپ چې دی مینټین ساتي زموږ د باډي شکل چې دی ګوره که غوږ نه که نه نو زموږ د بدن شکل به څومره دغه ښکاري بدموره ښکاري خو د غوږونو د وجې نه زموږ د بدن شکل څه صحیح ښکاري صحیح ده نو که دا کارټیلیج نه وی نو دغه لږ مطلب شیپ مینټیننس به چا کوو بیا ټیک ده دغه شانتې فلیکسیبلیټي پرووایډ کوي مطلب دغه چې دی کارټیلیج دا زموږ سره فلیکسیبل دی ټیک ده لکه بینډ کېږي بینډینګ ایبیلیټي پکې شته دغه شانتې تھرډ نمبر زموږ سره دی بلډ چې دی دا زموږ سره از ا فلوئډ دی فلوئډ کار کوي ټرانسپورټ اف میټیریل دی د باډي د یو پارټ نه بل پارټ ته میټیریل ټرانسپورټ کوي دغه شانتې پرووایډ امیونټي پرووایډ کوي صحیح ده امیون سیسټم د بدن هغه نظام چې هغه د جراثیمو خلاف یا د بیکټیریا د هر څه انټیجن خلاف کار کوي هغې ته موږ امیون سیسټم یا امیونټي وایو د باډي صحیح ده دغه شان څلورم نمبر دی زموږ سره ایډیپوز ټیشو نو ایډیپوز ټیشو چې دی د دې سیلونه به صحیح swollen cells because due to paired droplets د droplets د وجې نه دا زموږ سره سوال شوي پړسېدلي صحیح ده او کار یې څه دی نو انرژي کار کوي لکه باډي له انرژي ورکولی شي ایز انسولیشن کار کوي مطلب زموږ سره یو پیټیکس دی مطلب چې پینډ دی که نه غټ دی او یو زموږ سره نری سړی دی صحیح ده نو په دې کې به په یخ په موسم کې اکثر کم پیټیکس چې پینډ سړی شي که نه نو هغه له ګرمي یخ چې دی هغه ډېر نه کېږي هغه د څه د وجې نه د انسولیشن د وجې نه صحیح ده او باډي له سپورټ هم ورکوي نو دا و زموږ سره ټایپس د څه دا زموږ سره د کنیکټیو ټیشو ټایپس و اوس چې دی اوس به موږ وایو د مسکولر ټیشو د دې پسې تھرډ نمبر دی مسکولر ټیشوز مسکولر ټیشو چې دی دا د مسل سیل نه جوړ وي او دا سیلز به وي الانګیټډ مسل سیل نه چې کوم ټیشو جوړ هغې ته موږ مسکولر ټیشو وایو دغه شانتې د مسل ټیشو یو دا ایبیلیټي ده چې مسل ټیشو هیو د ایبیلیټي ټو کنټریکټ اینډ ریلیکس مسل ټیشو به څه کېږي مسل سیل یا مسل ټیشو چې دی دا به کنټریکټ کېږي او ریلیکس کېږي دا ایبیلیټي به خامخا په دې کې وي صحیح ده دغه شانتې د دې زموږ سره درې ټایپس دي یو دی سموث بل دی کارډیک بل دی سکیلیټل صحیح ده نو ټول عمل دی سره سکیلیټل زموږ سره هر هغه مسلز چې هغه بون ته اټیچ وي هغې ته موږ څه وایو سکیلیټل مسل هغې ته وایو صحیح ده یا اټیچ ټو کارټیلیج یا بون یا کارټیلیج ته اټیچ وي یا بون ته اټیچ وي صحیح ده دغه شانتې دا سیلونه به صحیح سټریټډ سیلز به وي صحیح ده او کم چې د فار ایگزامپل دا زموږ سره یو بون دی ټیک شو دا بون او دلته دا مسل دی نو د مسل او د بون په منځ کې صحیح د دې منځ کې ټینډان وي صحیح ده دا خبره یاد ساده ټینډان څه ته وایي نو د بون او د مسل په منځ کې چې کوم زموږ سره سیلز وي هغې ته موږ څه وایو ټینډان وایو دغه شانتې دا به ملټي نیوکلیټډ وي MCQs راځي و سکیلیټل مسل او په باډي کې کم سیل دی چې هغه ملټي نیوکلیټډ دی نو یاد ساتئ مسل سیل چې دی یا مایوسایټ هم دی ته وایي صحیح ده مسل سیل آر مایوسایټ دې ته موږ بل نوم وایو مایوسایټ ٹھیک شو دغه شانتې دا زموږ سره والونټري مطلب فار ایگزامپل زموږ د دې ګوتې دا مسل دي که نه نو دا مسل سره دا والونټري زموږ په کنټرول کې دي ټیک ده بل دا پاورفول دي او پیټیک اکر مطلب سړیوالی دی له راځي ټیک ده اوس کارډیک مسل کوم چې زموږ سره د زړه مسل دي هارټ مسل به ته هم دې ته وایي دغه شانتې د دې به برانچ فایبر وي فایبر مطلب داسې دی سیلونه به د دې داسې برانچ د دې یو سیل به داسې دی ټیک شو یا بل سیل دغه شانتې بل به وي ټیک شو خو دا برانچ به پکې خامخا وي ټیک ده دا زموږ سره کارډیک مسل دی کنټریکشن پروډیوس هارټ بیټ دا چې کله کنټریکټ کېږي نو څه به پروډیوس کوي هارټ بیټ چې دی هغه پیدا کېږي بل دا انوالنټري هارټ بیټ چې دی او زموږ په کنټرول کې نه دی که نه نو دغه شانتې دا زموږ سره انوالنټري دی دریم ټایپ زموږ سره دی سموث مسل
سموث مسل چې دی دا به کوم ځای کې موجود وي په هالو سټرکچرز کې فار ایگزامپل ګټ زموږ خېټه چې دا سټمک ته موږ وګورو که نه په دې کې سموث مسل دی د هغې له وجې نه دا کنټرکټ کېږي ریلیکس کېږي هم صحیح ده دغه شانتې د دې کنټریکشن سپیډ به صحیح سلو کنټریکشن سپیډ صحیح ده دې ته موږ کنټریکشن سپیډ وایو دغه شانتې بله خبره سیلز آر سپینډل شیپ سپینډل شیپ مطلب دا دی چې سیلونه به د دې داسې وي څنګه چې هلته موږ ووي د دې برانچ شیپ وي که نه د کارډیک د دې به داسې وي د دې یو سیل به داسې وي سپینډل شیپ وي سپینډل شیپ ټیک ده دې ته موږ سپینډل شیپ وایو چې دا اول غوندې کې سټرکچر کې بیا انسټیټډ بای او انولنټري زموږ په کنټرول کې باندې بل دی نروس ټیشو دا بیسیکلی جوړي د نرو سیل نه او بیسیکلی موږ وایو د نیوران نه جوړي صحیح ده او دا برین سپاینل کارډ او نرس چې دي که نه دا زموږ سره په نروس سیسټم کې زموږ سره راځي صحیح ده نو دا و نننی لیکچر اباوټ ټایپس اف انیمل ټیشو په هغې کې موږ درې سرو ټایپس وي په هغې کې اپیتیلیل ټیشو وي کنیکټیو ټیشو دغه شانتې بل پکې مسکولر ټیشو اینډ لاست موږ نروس ټیشو ډسکس کړه او د دې لیکچر دا چپټر نمبر 4 چې و لاست لیکچر و انشاءالله په روان کلاس کې ومنګه چپټر نمبر 5 چې دی هغه سټارټ کوو او که څوک هم زموږ په چینل کې نوي وي نو پلیز چینل چې دی هغه سره سبسکرایب کړئ بیل آیکن ورسره پریس کړئ تھینک یو سو مچ